بسم الله الرحمن الرحیم مونږه باقاعده سٹارټ الو په فزیکس باندې واټ از ډیفینیشن اف فزیکس د فزیکس ډیفینیشن تاسو ته ما لیکل دلته کې برانچ اف ساينس ویچ ډیل ود د سټڈی اف میټر انرژي اینڈ دیئر میوچوال ریلیشن شپ مطلب فزیکس کې مونږه درې شیان سټڈی کوو ماته درې شیان دلته لیکل دي دا د ساينس هغه برانچ دی چې په دې کې مونږه سټڈی اف میټر مونږه سټڈی کوو چې میټر څه پراپرټیز دي د میټر بارے کې اینی تھنگ میټر بارے کې موږ سټڈی پرې کېږو میټر تاسو پیژنئ چې مادې ته اردو کې ورته ماده وي او هر هغه شی چې هغه ذهني وي سپیس د هغې لپاره سپیس ضرورت وي او د هغې څه ویټ وي هغې ته وي میټر نو هوا میټر دی هر شی میټر کې راځي څومره کې چاپېره موږ صحیح نو دا ټول په میټر کې راځي نو موږ چې کله میټر بارے کې سټڈی کوو دې ته څه وایي دا موږ فزیکس کې سټڈی کوو یو پکې موږ میټر سټڈی کوو بل پکې موږ انرژي سټڈی کوو چې واټ از انرژي انرجی نے منگا صفائی دیا لو سک کرنا دی انرجی انرجی سنگا دیو فارم نے بل فارم تک کنورٹ کی گئی دی بار کی مختلف سٹڈیز دی مطلب میٹر انرجی او درما خبر دی کسرا درما خبر دی کہ میوچول ریلیشن شپ نہ سم مطلب دے مطلب میٹر او انرجی من خپل پمس کے تعلق سره دا مطلب ہے جتر زمن دی تروڑ زمن دی مطلب دی منس کے تعلق دے دا میوچول ریلیشن شپ دا جنے آئنسٹائن بابا چے دے آئنسٹائن کا کام دے ایکسپلین کرے دے which is the founder of modern physics aga mungta yo equation mani da mutual relationship mungta show kale ji e is equal to mc square einstein we chi energy can be converted into matter and matter can be converted into energy da yo equation de didi ki da khabar dan prata da mutual relationship energy bache da matter ta convert ki di shi ta so national lagi khuda bi rusum ga insha allah yo او دغه شنت میټر چې د انرژي ته کنورټ کیږي شي او د دې اگزامپل چې کوم د اټامیک بم چې مونږ یې نو بل هایډروجن بم چې مونږ یې نو د دې اگزامپل دی اټامیک بم کیسه کیږي میټر انرژي ته بدلیږي دا پر اساس به مونږ ان شاء الله روسو سټډي کوو خو صرف اگزامپل درته وایم دا په دې ایکویشن کې ای ایز ایم سی سکوير انستا